السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي مشای په موکړې د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستیو خبرونو ته ډاکټر عبدالله وایي نړیواله ټولنه دي د افغانستان له خلکو سره مرستې او ملاتړ ته دوام ورکړي. د افغانستان د مخکنی حکومت د ملي روغې جوړې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله وایي هیله لري چې نړیواله ټولنه اقتصادي ستونزو او سخت وضعیت ته په کتو افغانستان له خلکو سره پلو مرستو ته دوام ورکړي. ډاکټر عبدالله په خپله فیسبوک پاڼه کې د اختر مبارکۍ پیغام کې ویلي چې هیله من دی د نیکمرغه لوی اختر د خوشحالۍ او ډکو ورځو په برکت چې د قربانۍ، سرښندنو، عدالت، برابرۍ او خپلوۍ پاللو سمبول دی د هیواد د ورونو قومونو ترمنځ د سوله ییز ژوند فضا رامنځته شي. هغه زیاته کړې چې تمه لري نړیواله ټولنه اقتصادي ستونزو ته او سخت شرایطو ته په کتو له افغانانو سره خپلو مرستو او ملاتړ ته دوام ورکړي. د هوا پیژندنې ادارې د هیواد په 15 ولایتونو کې د تیز باران اټکل کړی. د هوا پیژندنې اداره د هیواد په 15 ولایتونو کې د تیز باران له ورېدو چې تالنده برېښنا او سیلابونه به هم ولري خبر ورکوي. په هغه خبر پاڼه کې چې نن د ادارې لخوا خپره شوې راغلي چې د چنګاښ 1مه او 8مه د هیواد په مرکز او 14 نورو ولایتونو کې د تیز باران چې سیلابونه او تالنده او برېښنا به هم له ځانه سره ولري اټکل شوی دی. سرچینه زیاتوي چې دغه اورښت په بدخشان، نورستان، کونړ، لغمان، ننګرهار، لوګر، پکتیا، خوست، پکتیکا، غزنی، میدان وردګ، پروان، کاپیسا، پنجشیر او کابل کې اټکل شوی دی. د هوا پیژندنې ادارې د معلوماتو له مخې د اورښت کچه په بیلابیلو سیمو کې له 10 څخه تر 150 ملي مترو پورې اټکل شوی ده. د تیر لمریز کال د غالیو صادراتو کچه د وړم کال په نسبت 55% لوړه وه. د افغانستان د غالیو د تولید او صادرولو اتحادیه وایي چې تیر 1401 لمریز کال د غالیو صادراتو کچه د وړم کال په پرتله نږدې 55% لوړه وه او هم یې د اوبدونکو شمیر ډیر شوی دی. د یارې موضوع په اړه د افغانستان د غالیو د تولید او صادرولو اتحادیې رئیس نور احمد نوري رسنۍ ته وویل چې په 1400 کال کې شاوخوا 800,000 متره مربع غالۍ او ټغر بهر ته صادر شوي دي. هغه وایي په 1401 کال کې بیا 1,215,000 متر مربع غالۍ او ټغر صادر شوي چې د وړم کال په پرتله 55% زیاتوالی ښیي. نوموړی وایي دغه صادرات تر ډیره امریکا، اروپا هیوادونو کې، ترکیې او پاکستان ته شوي دي. هغه وایي په هیواد کې د کار نشتوالي له امله ګڼ شمېر کسانو د غالیو اوبدلو ته مخه کړې ده. د نوري د معلوماتو له مخې په 1400 کال کې په ټول هیواد کې د غالیو اوبدلو صنعت کې شاوخوا 1,000,000 کسانو کار کوو، خو په 1401 کال کې بیا دغه شمېر 1,200,000 کسانو ته لوړ شوی دی. هغه وویل چې له 60 څخه تر 50% پورې د غالیو تولیدات د هیواد په شمال کې ترسره کیږي، خو د تیرو دریو کلونو راهیسې په شمال زون کې دوامداره وچکالي ده او خلک نور کار نه لري چې په کور کې وکړي، نو د بیکارۍ له امله یې د غالیو اوبدلو ته مخه کړې ده. هغې زیاته کړې چې شاوخوا 11 میاشتې مخکې د 40,000 ډالرو په ارزښت د غالیو اوبدلو څلور مرکزونه جوړ کړي چې اوس پکې 400 ښځې کار کوي. نوموړي وایي مخکې دغو ښځو په کورونو کې غالۍ اوبدلې، خو کله چې دغه مرکزونه جوړ کړل اوس په هر مرکز کې ورسره 100 ښځې کار کوي. غلامي زیاتوي چې په دې خاطر مې دغه مرکزونه جوړ کړي چې په هیواد کې د نجونو لپاره ښوونځي او پوهنتونونه تړل شي او یو شمېر ښځې بیکاره دي، نو باید دلته کار وکړي. غلامي وایي دغه ښځې 1 متر مربع غالۍ ورته په 3,000 افغانۍ اوبي. دی وایي له ما سره په دغه مرکز کې داسې ښځې شته چې مخکې دندې درلودې خو اوس بیکاره شي، او داسې نجونې هم شته چې مخکې زده کړې کولې خو اوس یې غالۍ اوبدلو ته مخه کړې ده. هغې زیاته کړې په دغه څلورو مرکزونو کې په میاشت کې 100 متره مربع غالۍ تولیدوي او بیا یې پر نورو شرکتونو پلوري. بلخوا د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویان اخونزاده عبدالسلام جواد رسنۍ ته وویل چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت په هیواد کې د غالیو اوبدلو له سکتوره هر اړخیز ملاتړ کوي. نوموړي وویل چې یاد وزارت د غالیو صادرولو په برخه کې او همدارنګه د خام موادو په واردولو کې غالۍ اوبدونکو ته ټولې اسانتیاوې برابرې کړي دي.
د سوداګرۍ وزارت وایاند هم ویل چې په 1400 کې 800 در متر مربع غلۍ بهرنی هیوادونو ته تعدیر شوی، خو په 1401 کې بیا میلیونون او څه باندې 200 در متر مربع غلۍ صادر شوي دي. د غلۍ اوبدلو په افغانستان کې اوږده مخینه لري او یو شمېر کورنۍ له همدې لارې د خپل ورځني ژوند چارې پر مخ وړي او دا یې عاید سرچینه بلل کیږي. کندهار کې د شیرینۍ د تولید لسګونه وړې فابریکې غیر فعالې شوي. د کندهار سیمه ایز مسؤلین وایي په دغه ولایت کې د شیرینۍ د تولید شاوخوا 80 وړې فابریکې په بادار کې د خپلو تولیداتو د ټیټې بیې له امله غیر فعالې شوي دي. د کندهار ښاروالۍ مطبوعاتي مسؤلین وایي د دغه فابریکو مسؤلین ادعا کوي چې هیواد ته له پاکستانه په ارزانه بیه شیرینۍ واردېږي چې له امله د دوی تولیدات په ټیټه بیه پلورل کیږي او ګټه نه ورته کوي. د کندهار ښاروالۍ مطبوعاتي مسؤول سیف الله اسیم رسنیو ته وویل چې شاوخوا 12 میاشتې وړاندې په دغه ولایت کې د شیرینۍ د تولید 130 فابریکې فعالې وې، خو اوس دغه شمېر 1500 ته ټیټ شوی دی. هغه وایي د شیرینۍ جوړولو فابریکو مالکان ادعا کوي دلته پاکستاني پلیمټ راځي، هغه یو څه ارزانه دي، نو خلک د ارزانۍ په خاطر هم پلیمټ خوښوي. هغه رانیسي نو دا خپل وطني پلیمټونو ته چندان توجه نه کوي. د شیرینۍ د تولید فابریکو مسؤلین هم له ګاونډیو هیوادونو څخه د ورته توکو واردات یادوي او وایي چې دغه واردات توکي د دوی تر تولیداتو ارزانه پلورل کیږي ځکه یې د دوی فابریکې له سکوت سره مخ کړي دي. د یار فابریکو د اتحادیې مشر نده محمد وایي چې له ګاونډیو هیوادونو په ځانګړي ډول پاکستان څخه د خوږو شیرینۍ واردات په دې وروستیو کې ډېر شوي او دوی نشي کولی چې له دغه بهرنیو توکو سره سیالي وکړي. هغه زیاته کړه زموږ بوره تر ډېره وارداتي ده چې پلیمټ ترې جوړوو چې خو پاکستان خپله بوره لري او دلته که پلیمټ له پاکستان څخه په ټیټه بیه هم راوړل شي دوی ته تاوان نه کوي، خو موږ له تاوان سره مخ کیږو ځکه موږ تر 50% ډېرې فابریکې ودرېدلې. هغه غوښتنه کوي چې له پاکستانه پر دغه ډول وارداتي توکو باید مالیه لوړه شي څو داخلي تولیدات ارزښت پیدا کړي. د غراز د نورو فابریکو مسؤلین هم وایي که پر بهرنۍ ورته توګو محصول لوړ نه شي او په کچکي ډول یې د راوړلو مخه ونینیول شي نو کندهار کې به د پلیمټو د تولید ټولې فابریکې فعالیت ودروي. د یو بلې فابریکې مسؤول احمدشاه وایي زموږ غوښتنه دا ده چې د پاکستاني پلیمټو مخنیوی وشي، که پر ګمرک وي یا کچاک وي باید نور زموږ پلیمټ ارزښت پیدا کړي، خو که چیرې پر پاکستاني شیانو محصول لوړ نه شي نور نو زموږ ټولې فابریکې به